سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم مخکینی درس کی د مهاجرین او د انصارو قربانی ذکر شوی ظاهر خبر دا چې د انصارو قربانی دا ډیر وا چاله ځای ورکول چاله باغ کی سور کول دیر غٹی غٹی قربانی دی انصار ورکڑی دی دغرنگی د دین علاوہ جانی قربانی هم انصار ورکڑی دی دردیش پی لداغی تذکروش لا چی دا خلق چې کم کسانو هجرت کړي د دیم قربانی دي کور پر خودل دارنګي هرڅه ته خیر آباد ویل دا ډیر لوی ګران کار دی صحابه کرام رضی الله تعالی نو مجمعین پسې دا د هندوستان لوی لوی عالمانو قربانی ورکړي دي شیخ احمد سرهندی رحمه الله تعالی مجدد الفسانی دی چې یادیږي د دو ډیر غټه قربانی وا هندوستان کې اکبر بادشاه ددا هندوانو مسلمانان بالکل خلط ملکړو سکان وی مسلمان هندو او سکھ یو شی دی
او دویم نمبر دینی الہی جوڑ کڑاو دا آغا دینی الہی پا بنیاد بانی بچی کم سڑے دربار تراتو اول با آغا سجدہ کولا داغی نپس پا بیانور خبری وی ظاہر خبر دا چی سجدہ غیر اللہ تا شرک تے او ان الشرک لظلم عظیم شرک پا مخت زمک بانی دا طولو نلوی ظلم دے چی پا مخت زمک بانی شرک کی گی نو دا خدای غصہ نسڑی گی بس ہر وقت خدای غصہی بس دا سی اندازو لگوا یو خاوند او خدلا مسافری کئی دولت گٹی او دا خدای بل چار تکتا پور تکی گی دی خاون بانی بس تیری اس رب نظام چلی اسمان زمکا طول نظام او سڑے غیر اللہ تا سجدہ لگئی دا خدای دا غصی او دا غضب اندازو لگوئی شیخ احمد سرہندی رحمہ اللہ جدوجہد شروع کو ذکر منکر بانی چپ پاتے کیدل الجما بلجام من النار خدای پاک بداسی عالم تدور لگا مچائی چی منکر بانی ناروا بانی غلے پاتے شو پا خلقو بانی دی پزور منینا اظہار بکئی د دی وجنا شیخ احمد سرہندی رحمہ اللہ محنت شروع کا او داغی نظریه او داغ عقیدی او داغ دین سخ مخالفتو کو بیا یو کلد ہندوستان کی گوالیار پائے کی نظر بند شیخ احمد سرہندی رحمہ اللہ ڈیر زمانہ او بیا پدی خبر بانی شیخ احمد سرہندی چی دے راوستے شی او صرف سرخ کتا کی یو دروازہ وڑا گنکی ور تجوڑ اکڑا بیچلائے چی سڑے پکی نیگے دے نشی چی دے را دی خام خواب مجبوراً سرخ کتا کی شیخ احمد سرہندی رحمہ اللہ چی دا غدائی تنیز دے کی دا ور اخپیدن نکڑے لویا قربانی دی ورکڑی دا دا دین دا سینا دے راغلے چی دی دے تا دا دین را رسیدلے دے او صرف خوبونو بانی او صرف پناستا بانی دا دین ندے را رسیدلے بیا دا دن پس شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ دا محنتوں کو او دور زبردست محنتیوں کو چھ مسلمانانوں کی دو یوسا پیدا کو ہر وقت مسلمانانوں کی رس طرح دا کمزوری پیدا کی گی بیاد شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ نروس تو شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ خدای پیدا کو شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ دم دیر لوی قربانی کری دی تاسو اندازو لگوئی دیو کتاب لکلے دے ازالت الخفا یو بل کتابی لکلے دے قررت العینین دسترگو یا خوالی یو کتاب دے ردو یو ازالت الخفا چی دائی کلو لکا آگا وقت کی دے چی آگانو در روافظ حکومتو دنے دا گوتے کٹ کڑی وی وی تا دا ازالت الخفا کتاب لکلے دے او پدے کے دے زمانگا قائد خلقو تا خولی دی خلق دے زمانگ پا کاتبانے خبر کڑے دے شاہ سیب گوتے کٹ شوئے وی دا شاہ سیب نرستو دا شاہ سیب زامن الولد سر لی ابی دا بچے دا دا پلار رازی دا پلار سنا سخوبائی پا بچی کی نو پا شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ دیو کتابو لکا تحفہ اتنا عشریہ پدیشی آگانو بانی دے
درامپور پوری خپیال بی کسان ورپسیو او رامپور پوری خپیال بی سفر پدبانی کرده دا خپی تناکی چوی بی قربانی دی دین لچوی دی دا دین پس دارلوم دیوبن اغی کارو کو دابیل سہارنپور او دک کسی پاکستان تا او دارنگی دا دین دا خدای تبارک و تعالی پسالیم دنیا کور جو دا صحابہ اکرام ام دیر قربانی دی که دا خلق خاموش پاتی شوی وی او هر سڑے پخپل دین دارائی بانی صبر اکڑے وی او دا خدای دین مخ کے نوے رسولے نو بس دا دین با دی مدینة المنورہ کے پاتی شوی او دا یو حدیث تے اخیری وقت کے با دا دین دا پور غنکی دا سی انگاڑلی شیو مدینة المنوری تا بیا غنچی لکا سنگ چے سڑے جماعت کے پور یو سر نشورو کی او بل سر تے رسائی دا دین بم دا دی ملکونو نا دا سی غنڈیگی اخیر کے با مدینة المنوری تا لارچی بہر صورت قربانائی نہ بغیر کی گینا ددی و جنا اللہ تعالیٰ ردی صفت ذکر کو وی ہاغ کل پاکان خلق خدای و تو گورا والذین آمنو چی ایمان راڑو وہاجرو او دمکت المکرمی نے ہجرت کو وجاہدو او جہاد پلا رد اللہ تعالیٰ کی والذین وہاغ تنان آوو و نصرو چی زیونے ورکڑو و نصرو او مددونے اکڑ دا مواجرینو اولائک اوم المؤمنون حقا دا دوان اڈلی پریشتیا مومنان دی نو چی خدای پاک چاہتا پریشتیا مومن اوئی نو دا غی پا ایمان کی دا ذرے برابر شکنی دا دی وجنا شیخ احمد سرحین دی رحمہ اللہ یو کتاب لکھلے دے رد دے روافظ اردو کی ام بیارستو ترجمہ شوی دا دا نچاتا پوسو کوی دا شیاغان سنگ خلق تے یعنی دا شیاغان و متعلق بسا عقیدہ ساتو شیخ احمد سرحین دی رحمہ اللہ ورطو فرمائل وی ادرے خبرکم نبیاو گو رجسا عقیدہ ساتے وی یو دا شیاغان و متعلق دا خبر چی دی دا موجود قرآن اصلی نگنی وی دا قرآن اصلی ندے دا نقلی دے نو پتہ نہ لگی چی آگا اصل قرآن دی ستا وی چی دیتا اصلی قرآن نوی دویم نمبر دا دی عقیدہ دادا چی دی دا مہاجرین و انصار و بارا کی دا عقیدہ لری چی دا کافران دی تا سخپن اندازو لگوی کافر تکابل کافر خکارینو دا دی وجن انصار او دا مہاجرینو متعلق دا دی دا عقیدہ دا چی دا کافران دی نعوذ باللہ من ذالک او قرآن و مجید کی تی خدای پاک خوشحال دی مہاجرینو نا او دا انصارو نا لقد رضی اللہ پتا کی سر خوشحال دی اللہ تعالی اِذْ يُبَايِعُونَكَ كَلَچِ دَئِ تَاسَرَ بِعَتْ قَيْدُ كِكَرْ دَوَنِ لَانْدِ خدای و عزت خوشحال ہے میں دئی و تکاپران ہوئی درم نمبر دئی دولس امامان دی آغا دولس امامان دئی دمرلوی درجہ ورکڑی دے چی انبیاء کرام علیہ السلام نیڑوان دکڑی دی منگو میں امامان منو خوزمنگ دی امامانو دا منلو او دی شیاغانو دی امامانو دی منلو دزمک اسمان فرق تے منگولا دی نبی درجہ نہ دا ورکڑی بلکہ منگ امام دا گنو چی کل خطا کی گی او کل درستی گی المجتہد کد یختی و یسیب کل خطا شی چی خطا شی بیا ولوم اللہ جرور کی دکا قربانائی ورکی ٹولش پس ہو چونہ کئی امام محمد رحمہ اللہ بودکی دنا وی خلق بزما پا تمائی
چې کوم مسلې ته ضرورت شنو زمانہ به تپوس کین ټول شپه به د کتاب په کتو کې تیر کړه د کرنګ نور حضرات د دیو جن مون دی امام متعلق دا عقیده ساتو چې دې خطا کیږم او صحیح کیږم چې خطا شي الله ولی او اجر ورکی اچی صحیح شی یصیب نو اللہ ولا دعا اجر ورکیو دے حسابت رسیدو دویم دا قربانائی دا دی وجنا چی او مسئلہ قرآن او سنت واضح اکڑی نو من قرآن او سنت بیا منو خوبا دی مسئلی دا سی دی چی قرآن او سنت واضح ہی ندی کڑی چی واضح ہی ندی کڑی نو پدا سی حالاتو کې مونږ امامان خپل مشیر ګڼو د پیغمبر علیه السلام زمانه ته نږدې ذهنونه سوچا اوس دې زمانه کې د ډالډو غوړو ذهن او د هغې ذهن ډېر لوی فرق دی دغه رنګې د هغې پاکي او طهارت او زمونږ پاکي او طهارت دی کې د ځمکې اسمان برابر فرق دی قربانۍ دي د دې وجنا د شیعه عقیده دا ده چې دا امامان د دې دولس کې کم دي دا د انبیای کرام علی السلام نوم نعوذ بالله اوچتی نو الفسانی رای مولا وی دا درې خبرې دی وګوره وی اوس وی کو ته کافر وای او کو ته مسلمان وای او په دې خبرو باندې بسړې جنگ جګړې نه کوي لکه باد خلق جګړې کوي په نس خبره باندې او باس مباسی کئی دا دا باس مباسی شیم ندے او دا جگڑو شیم ندے دا دی وجن دا عرصیز دا پار دلیل خوازح پروت تے صحابہ پاکان خلق تے والذین آمنو او دا دا پخوام دا ایران نا چار چا پیر ٹول دا شیخ خوارشوی دی او سم دغ دای راجم کی گی اد دغه زینا د مسلمانانو خلاف د دې منسوبې استعمالیږي والذین آمنوا وهاجروا وجادوا نو هغه تنان چې ایمان راړه او هجرت وکړه وجاهدوا او جهاد وکړه فی سبیل الله پلار د الله تعالی کی والذین آووا ونصروا او هغه صحابه چې زیونه ورکړو ونصروا او د مهاجرینو مدد وکړو اولائک هم المؤمنون حقا دغه خلق مؤمنان دي حقا پرشتیا باندې لهم مغفرة دید پر بخنه دا کس دي شوی هم دي نو خدای او بخل نو چې خدای او بخل نو تی ولې نه معاف کې ورزق کریم او عزتمند ورکړه دا دنیا کې هم الله تعالی دای لډیر سو ورکړو د دې دین د وجینا عزتونه ولا ورکړو او اخرت کې عمر اس کې کریم دی رزق کریم بد ټولو نزیات په اخرت کې د انبیا وی بیا بد شهدا وی او دک سر است درجی دی بیا هو الذین آمنوا من بعد او هغه تنان چې ایمان راړو من بعد د دین پس لقد فتح مکی پا مکبان ابو سفیان مسلمان شو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دے مسلمان شو او حارس ابن حشام رضی اللہ عنہ دا دے مسلمان شو دے کی شک نشتے چے کم دا فتح مکین مخ کی مسلمان شوی دی او دینا فتح مکین پس نو فضیلتونو کې فرق ته خدا فضیلتونو به یو رستو سړی نه چیړي چې ګنه امیر معاویه رضی الله عنه داسې صحابي صحابي دی د صحابي دومره لوی اخلاصي چې د امتی هغه کو دو خود د غرو مر خیرات ورکی د صحابي د کجوري هغه ټوکړي ته نه رسی کمه چې خدای په نوم باندې ورکړي اتقوا النار ولو بشق تمرا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام با صحابه توي ځان دور نه بچ کئ ولو بشق تمرتن اگر کد کجوري ټوکړه باندې ولینی
نو صحابو چې د کجوري ټوکړه ورکړی دا او روستو خلق دو حد د غر برابر خیراتو کی د صحابی د کجوري ټوکړه ته نرسی اغه مخ کی دی الفضل للمتقدمی فضیلت او غرواله دا د متقدمین وروان دي خلقو د پاره نو وی فرمایل والذین آمنوا من بعد چې کوم کسانو ایمان راړو د فتح مکی نه پس یا د صلح حدیبیه نه پس د صلح حدیبیه پغمه اجرای کی شوی دا او فتح مکه تم اجرای کی شوی دا نو د صلح حدیبیه نه رستم مسلمانان یا د فتح مکی نه رستم مسلمانان وهاجروا او هجرت او کا جهاد او کا تاسو سره فاولائک منکم نو دا غرستنیم صحابو دی تاسو سره دی فاولائک منکم دا ستاسو سره دی و اولو الارحام بعضهم اولا ببعض یو مسئلہ تاسو چکل مکین خلقو حجرتو کو اورانل نو پیغمبر علیہ السلام مواخات قائم کرو مواخات رور ولی طویلے کی اگر رور ولی دا وچی مہاجرے دا انصاری رور کو او دا د مواخات دا رشتہ او تعلق دا د وراثت په تقسیم کې موثر وګرځیدل نو چې مهاجر به وفات شو نو د دې سبا انصاری اغستا او چې انصاری به وفات شو نو د دې سبا دا مهاجر اغستا دی ته وی رشتہ مواخات دا ابتدا کې و بیا دی آیات سره منسوخ شو و اولو الارحام بعضهم چې یو نسب وال خپلوان بازی د دین اولادی به بعضن په بازو سرا په حکم د الله تعالی کې دا حکم بیا منسوخ وګرځیدو د مواخات تا زکات دې کوم یسو قران مجید په نوم نوم باندې اسمو قرار کړی د پلار دورا او د زوی دورا د خزی دورا د خاون دورا نو چې کمی سی په نوم باندې مقرر دی د د دورا او د د دورا دسی رشتې ته زمیل فروز وای چې قران مجید په نوم نوم باندې سخولی دا دی ته زمیل فروز وای او بل یو رشتہ دا د پلار د طرفنا لکترو او دارنګی چې کم دینو نور دی تا سبب ویلې کی اول زویل فروز دی بیا دویم نمبر رشتہ داران عصب دی او دریم نمبر رشتہ داران دول الارحام دی د مور طرف نه رشتہ کی ماسی ماما وغیرہ وغیرہ دی تا اول الارحام وی امام شافعی رحم الله مسلک دا دی چې اوسړه وفات شو عصب زویل فروز یم نشته او عصب یم نشته نو د دې مال سره بس کی امام شافعی رحم الله وای دا خزانی تزی بیت المال تا لہذا دا په عام مصارف کی خرچ کی زمون امام سے وای نا زکه زمون امام سے بل خدای ډیر لوی شار ور کړی دی وای یو بل درجه شته کنا اولو الارحام من احناف و مسلک بیا دا دی چې دی یو سړی زویل فروز نی او یای عصب نی نو لہذا بیا با اولو الارحام بانی جیداد نقدیت تقسیمی گی ہو چی دی یو سڑی نو زویل فروزو نی عصبو او نی زویل ارحامو لہذا پدی صورت کی برد مال بیت المال تزی نو رشتہ مواخات مخکوا پدی رشتہ مواخات بانی اسو عمل کی دیشی دیتوے لکی گی ولا ولائے مواخات مثال طور سرا دا امریکی او انگریز دے او اغا مسلمان شو ظاہر خبر دے او سڑے چھ مسلمان شی اغای نپریک دی زان سرا ما سکے او کس دوری تراغلے دے نوے نو مسلم دے ہندو تبلیغ والا لخدا پاک پلاس ور کڑو مسلمان شوی دے بیا والا دے بٹا کڑا کی وعدہ کڑے رے تبلیغ والا ڈیر لوی محنت کیوں گورا
یو سڑے والا خدای پاک پلاس بانے او بیائی پی محنتوں کو نو اغا اغدا من تپوس کو پرون مائی دو کور سا حالات تی نو بی دو کور حالات داری چی دو کل زد آغای پلاس بانے لارم وی ما جوندے نو پریگ دی دکرنگی دا ہر غیر مسلم چی کلا دی کی او کس مسلمان شی تو دی بی آغا دی کی نشی پاتی کی دی یو سڑے امریکنے دی او مسلمان شو اور آگے پاکستان کی چا سر ضرور والے لاس ورکو چی ضرور والے لاس ورک مواخات چیرت بزما پکارے گی او زبستہ پکارے گم دا امریکنے وفات شو دا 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 ٹول مال حال مسلمان رشتہ داری نیشتے ٹول مال حال دی پاکستانی مسلمان دی لہذا مواخات بانی موجودہ وقت کی اور اس تو پیوں ممل شوے دے کم صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین چی خراسان تتلو یا عراق تلاڑل نو ظاہر خبر دا پا عراق کی او پا خراسان کی خود دی رشتہ داران نو ظاہر خبر دا غی رشتہ مواخات کڑاو نو چی رشتہ مواخات درور ولی او رشتہ اگے اکڑنو پا دا سی صورت کی بیا دی دیو بل دی میراث حق دار گرزی دے چی باہر صورت دا حکم وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ سَرَ مَنْسُوخُ گردے دو ذکا اللہ تعالیٰ پنم اسی او خولے ذوی الفروض بیا دا پلار رشتے اچیڑلا او نسب اچیڑو نو عصبا بیا دا مور رشتہ اچیڑلا نو اولو الارحام نو دا اولو الارحام مانا منکو یو نسب والا خپلوان بعضهم رشتی سرم خپلولی را دی بعضهم بازی دا دینا اولا ببازن زیاد حقدار دی پا بازو سرا فی کتاب اللہ پا حکم دا اللہ تعالیٰ کی ان اللہ بکل شین علیم اللہ تعالیٰ پاری اسی زبان پو دے کستا سخیالی سورہ انفال ختم شو سورہ توبہ شروع شو بسم اللہ نچتے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نا شاگردانو تپوسو کوی سے بدی دے کہ بسم اللہ ولی نشتے ہر صورت چی گورو نو بسم اللہ دا ادی دے کہ بسم اللہ نشتے تا سو گو رہی دی قرآن مجید کی نو عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ فرمائل وی من قرآن دے جنابی رسول پاک علیہ السلام نویلے دے نو جنابی رسول پاک علیہ السلام بچی دیزے ترہو رسیدو او ان اللہ بکل شین علیمن براءت نو دا سے بتوم وائی ان اللہ بکل شین علیم براءت من اللہ ودا بے دی سر یوزائی کو بسم اللہ زکر ندلی کلی شوی مفسرین اڈیر لوے خدمت کڑے رہے مفسرین دی دے کی دا خبر وضاحت کئی ہوئی بسم اللہ زکر نشتے چھ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی خو رحمت رحمت تے رحمان مانا دا بے حدا مہربانا او دا رحیم مانا دا بے انتہا رحم کو ان کے ادی کے خدا غصہ دے براتم من اللہ و رسولہ الالذین آہدتم من المشرکین کافرانو تسخ غصہ دے نو غصہ و رحمت دوارا نہیں ہو دے کی ددی وجہ ندی دے کی بسم اللہ بسڑے نوئی انو پدغ وجہ بانے مفسرین دے دے خبری باقاعدہ وضاحت کرے رہے چکل تو قرآن مجید وائی او دی دے ترور سیدی ان اللہ بکل شین علیم براءتم من اللہ و رسولی نو دا بدی سرو لگی ہو کہ سبق تی پدی زیبانے پرے خود لکمون پدی زیبانے پرے خود ان اللہ بکل شین علیم بانے اسبات وو نو اس چونکی چی سبات بیاوو نو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن با زکوو چی دے قرآن مجید حکم دے فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ چی کلا دے قرآن کی رات کے نو اول پناو وڑا پا اللہ تعالی سرا دے شیطان رٹلی شوینا زن منگا دعا کہو کہ نا خدای منگا خپل زان تا ماوالا کے او دیو لحظی برابر
زکه انسان چې ځان ته حواله شو بس دې شیطان هم خراب کی او نفس هم خراب کی. نو چې کله مثال تور سره دې ځای باندې سړی ودرېږي انو دبا او بل رز بیا شروع کوي نو اعوذ بالله بسم الله یا پتی سے اون درید ان اللہ بکل شین علیم براءت من اللہ سایتن وی او مثال طور سره یو رکوع پکې برابر کړم او بل رز بیا دا غبل رکوع نو وینو بیا به وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پدغه انداز باندې نور سے خبرې دی هغه پکې بیا ان شاء الله سبا کو نو وی فرمایل والذین آمنو هاغ تنان آمنو چی ایمان رانو وحاجرو او حجرتیو کو وجاہدو او جہادیو کو فی سبیل اللہ پلارد اللہ تعالیٰ کی والذین آبو ونسورو هاغ تنان آبو ونسورو چی زیونے ورکڑو مهاجرین تا نسورو او مدد وکو د مهاجرین اولائک هم المؤمنون حقا اولائک دا انصار او مهاجرین مؤمنان دی پرشتیا پیغمبر علیہ السلام فرمائل حب الانصار آیت الایمان د کوم سړی چې د مدینی والا سره محبتی دا نخ دی ایمان دا او بغض الانصاری آیت النفاق چې د کوم سړی مدینی والا سره نه لګي نو دا نخ د نفاق تا نو وی فرمایل اولائک دا مهاجرین و انصار هم المؤمنون دا پاخ مؤمنان دی حقا پریتیا گورد دی پا ایمان کی دا ذرے برابر شکو نکی نو کدا پاکان مؤمنان نشول نو پا مختز مکبانے گورے سوک مؤمن نشتے لهم مغفرتن خدای ویدی لرب خندا ایڈوانس مافی و تا اللہ تعالی اکڑ منتا باغ اٹیم کی گی وخد خدای دا کما فکرو کگیری کرو لهم مغفرتن دی صاحب او دا پار بختشتے ورزقن او رزق عزت مندے والذین آمنو واغتنان چی من رالو من بعدو دا صلح حدیبی نپس یاد فتح مکی نپس وحاجرو ہجرتیو کاو جیادیو کئے سابو مکنو تاسو سرا فولائی کانو دی رستنو لرو مغدر جیدی دی شرکتی من کم تاسو سرا البت مکنو او رستنو کی فرق خام خارے و اولو الارحامی دیو نسب خپلوانو باغو ہم بادی دی خپلوانو ناگدار دی بی بادن پا بادو سر پیسو کی د چا د مڑی کی دیات ایسا کی گیو د چا کما فی کتاب اللہ پا حکم دا اللہ تعالی کی اعتراض بن کوئی چی د دولی زیات کی گی ان اللہ بکل شین علیم اللہ تعالی پاریو سیزبانی پوڑے اللہ تعالی خپی جنی چالچی سور مناسبی اغلو مہا اولت خوشا لکی سمرا حاجت مندی اللہ حاجتو نے رفض فقیم خدا سکر بیماران دی شفائی کاملا جل مستمر نصیب کی خدا سمرا قرضداران دی اللہ قرضو بوجو نے پی آسان کہہ دائے گے توفیق ور کی خدا سمرا بی اولاد دی نیک صالح اولاد ولور کی دچا اولادنا فرمانی خدا تی تاد گزار فرمان بردار کی یو ملگرے دے بچے ام بیمار دے بچے ام بیمار دے دعا وطو کی چو خدای پاک صحت کامل عاجل مستمر و تنصیب کی نور دچا کورونو کی بیماری دی کا اولاد دچا بیمار دی که پخپل بیماران دی که نور سوک دی خدای تا تا معلوم دی که دعا گانو دا پارے ندی ویلی خدای ٹولو بیمارانو تا ناری ندی که زنا ندی شفای کامل عاجل مستمر و تنصیب کی خدای دا ٹولو پریشانائی
ختم کی خدایا دا غفلت زمون په بیدارای باندې بدل کی خدایا سمره بے روزگار کی دی خدایا ټولو ته د حلال روزگار نصیب کی زمون د ټولو رزق حلال نصیب کی دا حرام او د لقمه لقمه ذره ذره نه مونږ بچ کی خدایا سمره د چارشتي سمے نخری کناری ندی او کزنا ندی کی جنہ کیا لکان دی خدایا تولا رسود رشتے ور کی صحیح عقیدہ اخلاص زمون دو ٹولو نصیب کی دو گمراہے او دو بیلی نئے دو ناستے والاڑے نمونگ بچ کی خدایا دا شابان دے بارک لنا فی شابان خدایا زمون دی شابان کی برکت واچے وبلغنا رمضان خدایا منگا رمضان تورسے خدایا دی برکات انواراتو نمونگ محروم کی بارک لنا فی شابان خدایا زمون شابان برکتی کی بلغنا رمضان رسول اللہ بدا دعا کولا بارک لنا فی شابان خدایا زمون شابان کی برکت کی وبلغنا رمضان خدایا منگل سیترا کی رمضان تا رمضان تمو برابر کی صحیح عقیدہ اخلاص زمون دو ٹولو نصیب کی خدایا کم ٹیم کی تزمنگ نہ ساخنی دا عظیم کلمہ پجب بانی جارو لری چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.